استاد ډیر وخت مو لیکوالي وکړه، اوس چې خپلو دغو اثارو ته بیرته ګورې، خلکو ته مو څه لیکلي؟ نور شی خو نه دي چې زه د هغې لاف ووایم په هغې باندې داسې افتخار وکړم. دومره شی نه دي. دغه ځینې لیکوالان دي، مثال لایق صاحب ډېر ښه شی لیکي که نه، مګر خپله یې پوستایي. خو پرسو ما واقعا شی نه لیکلي، فقط خپله ټولنه مې مطالعه کړې ده. داسې مطالعه نه چې داسې تیوریتیکي مطالعه، بلکې کتلی مې ده په مختلفو حالاتو کې مې کتلی ده، مختلفو حالاتو کې مختلف عکسالعملونه خلک کار کوي. ټولنه داسې نه مطالعه کېږي چې به تاریخ له نظر مطالعه کړي یا نور چې مطالعه کړي. دا ځینې جملې هم د خلکو لیدلي چې لیکي، همدغه یک نواخته جملې دي چې باید سړی مصدر د خدماتو شي یا دغسې کوم شی. دا نه دی، مطالعه کول دې ته نه وایي، هر سولی ته ګوته وروړه، امکانات چې لړی هم وي خوبی دي که نه. هېڅ تیږه هم داسې مه پرېږده وغیروه په بل مخ، د قاتل سره، د نور سره، د عالم سره. دغه ځان ته فرض کړه علامه ګان منګلرو که نه، پنځه ستوري دي که اووه ستوري دي منګلرو. سه وګوره چې رښتیا ستوري دي که نه، همداسې واسطه یې لرله ځکه ستوري شول. ته څه شی کړي، څه شی چاپ کړي دي، څه شی لیکلي دي؟ یعنې مه شرمېږه ترې، مه ډارېږه ترې، فقط حقیقت ته اوسه، وفادار اوسه. نو دا ما کړې ده، دا مطالعه ما کړې ده. ډېر ښو بزرګانو کې مې شیطاني عناصر لیدلي دي. دار شوی نه یم، بتوین راخسه سیرم غونډو کې چې ځکه کېدلی څو غونډو کې مانه میکروفون اخیستل شوی، ځکه چې زه د سیاست مخالف غږېدم، د مسلط سیاست. ما دا پښتو ادب طلایي اثر وایي، یو وخت طلایي اثر و، حمید و، رحمان و، خوشحال و، دغه ته طلایي اثر وایي. و هم طلایي اثر و. بیا کله چې زه هغه شوم، کله چې مونږ ته خبر را ورسېده، دغه نظمونه چې ما کتل داسې و لکه سړی چې په پالی کوي. دا طلایي اثر څه بلا ووهه چې هغه شو دغسې خراب شو؟ د محیدین افغان سراج الاخبار کې دوکې، یا په خپله محمود طرزي دغو تیگه و راه آهن و الوتکی سره و سپنه اسرائیله. دا ولی محیدین افغان بایشه گاردی مخپل، موتر مخپل، سرک مخپل دی. دانو چه شو؟ دمیده چه بی؟ دای دشه پی افتخاری بایشه من گرس جوره و تا ادب نده کنه. چه بلا ارمانده شوه؟ دقیقه سی ما دم دقیقه تخبر را ورسه ورسه حبیبی سر را نقه وخسته میکروفون. ویل مجر دای شپون بال دای قصاب و خود. د پښتو ژبې همدغسې اکثر ځای کې دا راځي پکې او یاره نکې بنګلي ماتېږي نو چې لیکوالي کوي ما دې سره امکان لري چې هلته ښه ډبولی وژلی وای، مګر دا هغه لیکوالي ګران نه ده. د ټولنه کې همدغسې زغم نشته دی. استاده، د نثر خبره چې کله کېږي، ستاسو د نثر رنګ تر نورو جلا دی. لاوله مو چې نثر لیک همدې ته مو فکر کړی و چې باید همداسې نثر ولیکئ، که نه وروسته وروسته بیا همدا طرز مو را خپل کړ؟ یو شی چې ما اول نه غوښته دا ده چې ته چې دې څوک ولولي که نه. یو شی و چې ما غوښتل چې زه چې شی لیکم یو سړی خو یې باید ولولي، څنګه یې داسې کوم چې هغه یې ولولي. خبره به ښه خبره وي، خو د ویلو طرز مهم دی. دغه مې د پخوا نه و. خب دا نور معاملې بیا پسب کې راووتی شی مې هغه کړ. یو وخت یو کتاب دی، ما د بنګي غاړه ده څه بلا ده لوستې ده. دغه بنګي غاړه مې شي ولیکله پښتو ټولنه کې وم. صداقت صاحب، عبدالوکیل صداقت، زما ملګری و پښتو ټولنه کې معاون و، هغه ته مې ورکړه چې دا ولولي. چې وی لوسته دوه درې ورځې ورکو چې راغی ویلې ډېرې لنډ لنډ لیکې لږې وغځوه. زه پوه شوم چې خوند یې ورکړی. لږ وغځوه مانا چې څه یې چې لوستی غوښتي چې نور یې ولولي، غوښتي چې نور یې ولولي. هغې نه ما همدغه نتیجه واخیستله چې لنډې ونه لیکمه نو باید د لوستلو وي که نه. بیا مې ویل راځه یو ناول ولیکمه صداقت ته، دغه هغه مې بیا ولیکه، شینتاغه مې ولیکه. بیا شینتاغه د ده ډېر خوښ شو. اوس یو څه لنډې لنډې خښې هم نه وي، چشپې شوي وو ټول شان خان آباد کې پېښ شوي دي. دغه ما چې لیکلي دي لږه مې جلا ورکړې ده. یو عنصر چې څوک یې نه یادوي هغه مې یاد کړی.
هغه مینا پکې زیاته شوه. استاد کاروان سه وای تاسو تاسو خبرې کوي کنور لیکوال وکي نو شونډې به پرې وسوځي. اوس کدا غا سه خبرې کیږي په نصر کې ګټه صدا او یا دې ته مو فکر کړی چې تاوان به سوي. دروغ سر مې غوړ جنگ ما ولې دا خسته جنکه چې وګوري څنګه احساس ته پیدا کی ویل شي دا خو ما خویندې و لورې دي میندې دي ما ولې ته ما ته لکچر به راکوه نه دا پارک زرنگار دی وایي چې نه همدغه سړی باید هغه ولري عفت ولري داسې وایي ته څنګه یې ما ویل زه خو داسې یم لکه الفت صاحب ښکلي چې وینم مینه په ما باندې پیریان راولي ښکلي ته ښکلی ښکلی وایم دا فرق نه کوي چې زه زوړ یم زه د کار نه یم دا بله خبر ده خو لیکوالۍ له نظره زه ورته چې ګورم زه داسې نه اخلم چې ما خور و مور دې وي بد اخلاقي نه کوم دغه مې خواشه ده را اخلم ای مجسم کوم مخکې دږدم بیا یې منې زه چه ولیکم اگه دروغ نیی یعنی خلکو در اگه عقیده پی پیدا شویده استادا یه بلا خبرم چه تاسو خپل ایدی را کوای چه شیر ملی که نصر ولی که یعنی تروس پوری شیر بیخی زیاد ده یا مخ پلوار روان ده ده دی وجه داده چه پختانه پر شیر زیاد مین دی که نه ده نصر لیکل سخت کرده نه فرانسه که یو چو یو قصه داستان لیکره و گیدو مپاسان و تو بلیکوال و دی فرانسه فرانسه اکادمی دی علومو که ویلی و چه یو کلام دو رقم ده یو نصر ده یو نظم ده دقا تاسو چه غگه گی دقا نصر ده نو بیا یو سره پاسه دوم را کارو را میویلی نه پا پیدم چه دا نصر ده چه نصر دقا شایده چی تا وی دا هم دقا سم ده نصر وایی خو لیکل ای نشی لیکل شیر خو لیکل ای شی زکر چه دنگ نغارو سره و دنگ دگارو سره دا آسانه ده نظم کنه زکر چه قافیه داری و هر سره جه مطر هم یا رقم نظم ده ده نور خبریم چه ما خلکو تا وکره خلکو بنا من والا از داری دم چه با می نوهی ما سره لطف کره چه و حالا این لار نهیم هر سره میشه برتا چه قرآن شریف پا نصر ده پا نظم نده والا به قول شاعر دا شاعر میکنه خب نه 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 من اکی زه پیدم چه نه من اکی نه منی سوک استاده ده مخ که مو مویلی چه باید دست یا شای ولی که چه خلکی ول ولی یعنی آقا خواگه پا که ورزیاد کردی نور دیر لیکوالان هم ستدی ده کاری و نکرد یعنی یو سه چه پا طولنه که ولی دل هم آقا سی رواخ استلوی ویل کاش که هم آقا سی رواخلی تک نه راخلی یا برداشت یا لیکوالی یا سبک ده آقا سی سر می کند باید ونو وی می نماید باید وی خاند باید ونو وی با خانش گرفت ده رقم شان باید وی ده لارو کوچه که خبر باید استعمال نکی خیلی سی ادبیات غالب اکی بیمانده لغت مده که ده مور سر چگه گیگی ده کور که چگه گیگی بلی خیلی سر چگه گیگی اگر سی نگه گیگی کنه لیکل نکه بیا سی ده نگری خبری دی بولی که کنه کنار ده نگره خوبی لیده لیوی که نه هر سلی اما غسی بولی که بسی روزی استاد ازینی دا خبره کوي چې په لیکوالۍ کې جدیت پکار دی خو تاسو ډیر جدي مسائل چې راخستې دي په خپلو لیکنو کې په لنډو کیسو او ناولونو کې داسې بحث مو پرې کړی چې هغه غیر جدي دی آیا مسائل همداسې بحث شي ستاسو په نظر چې جدیت پکې ډیر نه وي ما ویلي یو شرط داده چې خلک باید ولولي بل رقم نه لولي او همدې ته یو بل شی هم وایي د بهیر والا طرز زه ورسره موافق نه یم چې طرز دوی دې ته وایي چې وایه یو څه و مقصد بل چی بی یا بکه یا قصد در تاو که با ایما ترور زوی بو به کمونستان ملک نو آقا ویلی چوک مرشی بی بو دیدی پا کورانه ای که خدو جلل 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 سی تکی پکی اچولی و جلل آقا دای بولا گی دیدیش فیلمرغان و یا لو یا لکره و خسته دوی بچی جلل دی بی دای فیلمرغان تا دی لکتا و نیورو وار بیوار که اما آقا بی با کل کل که بولو آقا دیده باشی دی خزو بو خندل هر بار بچی دقیقه خندلی اصلا اما خسته مرای پروت بو
تاریخ یو لکس تانس پروت دی هر موضوع دیر ارخونه لری استاد سرل دی چه استاسو لیکنی دیرو خلکو خواهی کردی خو پل چوک دسی پیدا نشو چه دغه ډول لیکل وکړي که څوک په همدغه طرز لیکل وکړي خوشحاله کیږی که نه وایې چې تقلید یې کړی دی پوه شه آخرت یې پوه شه زوایم دغه معاصره لار ده که ما ته وخت وایي درسته ورځ به ګرځېدم بهیر په بهیر لکچرونه به ورکوم یا قلم په قلم څنګه اولې نثر ولیکي نثر ډېر ښه شی دی کور کې نثر وایي ډوډۍ چې خوری نثر وایي لور سره زوی سره چې غږېږي نثر وایي بیا لیکلو کې نثر نه لیدی شي لیکلی استاده وایي پښتانه د خپلو ډېرو مشرانو قدر نه کوي یعنې که هغه ښه لیکل کوي که ښه کارونه کوي تاسو چې لیکنې کړي دي ورته له خپلو خلکو خوشحاله یې نازولی یې که نه ولا د حد نه زیات زه په دومره نه ارزم خلق می نوزوی هست اقا برازی لار را خلق می دید چه در شپون منزغان را در لوی بینر لیکل ده وی ده نصر پاچا وشی پاچایی بیخی لمنز لار را در پاچا که یعنی ما دیر سپت که بی پا دیمر سپت نرزم اقا بینر چه بو اما عکس بو پکی بیده ده نصر پاچا و دسی اقا بیا ما تا را کو اقا توته ده ما نخستو وش فکر کنم چه خشه چه وامی خستو چه اغای سرطاو کرده بکش که کردم ویسم چه ما میرمونه او گوری چه دقشه یما اصلا نداشته دسته نیم خو اغا عجب شای بیلیو حمزه چه ستا پا اننگو که دیوینو سره دی زه فکر کنم ده پختو جبی پا اننگو که یو چه سره مام دسته امکار لدی چه وی یو خال گونده او راضی دقی ترازی براخره دقی خلق هم دقی رقم نصر ترازی استاد ده لیکواله تجربه مو پا مقالو که لیکلی خو بیا هم ده لیکلو پارا حقا تجربه چه دیر خاصی دی حقا کمی دی اغا دارش اغا سه چه پتاسو تیر شیوی نوی می لیکه چه نه پا پایگه می لیکه کنه هیر سی انگریزی که ورتوی افوا پا افوا و بانه قسم ملیکه پا دیدوهیم لاز پا معلومات ملیکه بیانو سعی رازی که نوی خلق فکر که بیشه خدش تمتراک کوی خو تروخوی زه هم دا وایم لیکوالۍ دپاره اول شرط مطالعه ده مطالعه کې چې خونه مه ډارېږه بلکې فرض کړه چې نتیجه داسې نتیجه راغله چې دا سړی چې محکوموي یا شی دا یې تا خپل ورور وي رای مه پرې وایه د حقیقت نه م سترګې مه پټوه ډېره زیاته مننه استاده تاسو د خیر ویسئ